د سپینې ماڼۍ یا وایټ هاوس پریس سیکرټري کیرین جین پیری نه د زیارت په ورځ خبریالانو د صدر بایډن په کورونا وبا د ناروغۍ په اړه یو شمیر پوښتنې وکړې. میرمن پیری خبریالانو ته ویل صدر اوس ښه دی او په پوره شان خپل کار کوي. صدر د خپل کور سره کار کوي لکه څنګه چې به موږ ټولو د وبا په ورځو کې کوو. زما او د سپینې ماڼۍ د چیف آف سټاف سره سره د نورو چارواکو سره په ټلیفون خبرې کوي. د ډاکټر اشیش کمار سره هم په رابطه کې دی، څوک چې دلته زموږ سره دی. ډاکټر اشیش کمار جاها د وایټ هاوس کووډ کوارډینیټر دی، وایي چې د صدر بایډن نزلې سره سره وچ ټوکی هم دی، خو وایي چې د وجود دفاعي نظام یې مضبوط دی او د کورونا وایرس داروفیکس لوویډ هم خوري. زه په دې موخه دا ویل غواړم چې صدر بایډن ته پوره واکسین ورکړل شوی دی او د هغه د ډیر ناروغه کېدلو امکانات بیخي کم دي. هغه ته د وایرس خلاف تیز دارو هم ورکړل کیږي چې د ناروغۍ نه ژر ښه شي. موږ په دې اړه خپل پوره وس کوو چې ټول امریکایانو ته د کورونا واکسین د بچ کېدلو لپاره هم دغسې واکسین او دوایان ورکړل شي کوم چې ولسمشر ته ورکړل کیږي. سپینه ماڼۍ وایي صدر بایډن د شروع په ورځ میساچوسټس ته تللی او هلته یې د چاپیریال په اړه باندې وینا کړې وه. هلته هغه روغ رموټ و خو د زیارت په سهار یې د کووډ امروزا ټیسټ مثبت راغی. زما د ناروغۍ په اړه ستاسو د اندېښنې مننه کوم، باور ولرئ چې ژر به ښه شم. صدر بایډن په سوشل میډیا امریکایي ولس د خپلې ناروغۍ نه خبر کړ خو ویلي وو چې هغه خپل کار کوي او ښه دی. د صدر بایډن میرمن جل بایډن هم امریکایانو ته تسلی ورکړې چې صدر به زر ښه شي. ما هغه سره 100 منټه وړاندې خبرې وکړې، هغه ښه دی. زما خپل ټیسټ منفی راغلی ځکه ما خپل کار جاری ساتلی او د سی ډی سي د سپارښتنو سره سم ماسک اچوم. زما د ناروغۍ په اړه ستاسو د اندېښنې مننه کوم، باور ولرئ چې ژر به ښه شم. د وایټ هاوس د کورونا وایرس کوارډینیټر ډاکټر کومار وایي چې په امریکا کې په وروستیو کې 80% خلک د کورونا نوي قسم BA.5 باندې ناروغ دي او زیاتوي چې صدر بایډن خپل پوره وس کوي چې د کورونا وایرس د مخنیوي وېکسین او دوایانې هر امریکایي ته ورسوي او ټول امریکایان وېکسین وکړي.